الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على محمد الذي أرسله إلى العرب والعجم والصلاة والسلام على وعلى آله وأصحابه الذين هم أحور العلوم والحكم. وقال الله تبارك وتعالى: نون والقلم وما يسطرون. صدق الله العظيم. دمعرف محترم معاون صاحب دلغمان دی ولایت مالی او اداری رئیس صاحب جناب عظیمی صاحب زمن دلغمان دی بچیانو معنوی پلار او مربی دلغمان دی ولایتی شورا قدرمن معاون صاحب د غونډې حاضرینو محصلینو خویندو ورونو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اول مننه کوم د روڼ اندو ځوانانو د ټولنې د مشرتابه څخه چې یو درون مسؤلیت یې په غاړه واخیست او د محصلینو دپاره یې د کانکور ازمایښتي امتحان واخیسته. خیر دې وسیږي. دغه برنامې مخکې پریول دا مالی او ځاني لګښتونو ته ضرورت لري. دا دوی دواړه په غاړه واخیست. هم یې وخت ضایع انرژي مصرف کړله او تر څنګ یې مالي مصارف هم په دې کې رامنځته کېږي. زه د لغمان د یو وکیل په صفت د لغمان د ولسونو په استازیتوب له محترم غیرت نیازي صاحب د ده د کاري ټیم څخه مننه کوم. پورې ودان یو خبره اتمر صاحب چې زمونږ استاد د وطن یو سیاستوال ده او د لغمان ده چې د لغمان وي او سیاستوالي په ملي او غیر ملي کچه پیژندل شوی وي نو هغه د وطنداری له مخې د هغه حمایت او ملاتړ د سیمې او د منطقې په خپل قوم د خپل ولایت د اوسیدونکو په باندې لازم او ضروري ده. نو یو امانت یې ماته رالیږلی و چې زه غونډې ګډونوالو ته ځوانانو خویندو محصلینو سپینګرو ته زما پیغام هم وایي. اول زه د هغه پیغام ستاسو درانه حضور ته وړاندې کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د نننۍ ناستې ټولو حاضرینو علمای کرامو قومي مخورو ځوانانو درنو خویندو ورونو مدني فعالانو ته د زړه له کومې سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ډېر خوشحاله یم چې نن ورځ د یو داسې ناستې په اړه خبر ترلاسه کوم چېرته چې د علم او پوهې لپاره عملي ګامونه پورته کېږي او د یو ډېر روښانه راتلونکي په موخه فکرونه یو ځای او همغږي کېږي. تاسو ته د دې ډېرې برکتي غونډې مبارکي وایم او د لوی خدای جل جلاله په دربار کې دعا کوم چې زموږ ټولو هېوادوالو ته په دې خورا باعزته لاره د تګ نور توفیق هم ورنصیب کړي. د ښوونې او روزنې همدارنګه د معارف په برخه کې پر بنسټیزو چارو د وخت او فکر پانګونه زموږ له ډېر وخت را په دې خوا یو له اساسي اهدافو څخه ده او په بېلابېلو پړاوونو کې مو د خپلو خلکو په ملاتړ او همکارۍ د راتلونکي نسل په روزنه کې خپله ونډه اخیستې ده. د نوي نسل روزنه او ښوونځیو ته د دوی پر وخت لیږل د میندو پلرونو او مشرانو له لومړیو مسؤلیتونو څخه دي. زه لکه د تل په څېر خپل تعهد بیا تکراروم چې په هر حالات کې به د معارف ښوونې او روزنې پرمختګ زموږ د کاري برنامو په لومړیتوبونو کې وي. یوه سپارښتنه چې ستاسو ټولو عزتمندو حاضرینو په حضور کې لرم د روان حالات په اړه په غور او ډېر د قصر تصمیم نیول د اسلام مقدس دین او ملي ګټو په چوکاټ کې د ډېر سنجیده اقدام کول دي. موږ سولې سیاسي ثبات غوره حکومتداري او سرتاسري امنیت ته تر ټولو بیړنۍ اړتیا لرو. نو زما توقع دا ده چې په دې لاره کې خپل مسؤلیت او تاریخي رسالت ادا کړو. په پای کې یو ځل بیا د دې با ارزښته غونډې مبارکي تاسو ټولو حاضرینو ته وړاندې کوم. د بریالیتوب په هیله درته دعا کوم او د یو باخبر نسل په توګه ستاسو پر فعال حضور ویاړم. محمد حنیف اتمر.
لکه مخکې چې ویلې اکبر صاحب د هېواد یو پېژندل شوې څېره ده په سیاسي ډګر کې او د لغمان ده. څو وزارتونه یې په دې نظام په دې اتلسو کلونو کې کړي دي او هر وزارت یې ځلولی. په لومړي قدم کې دی د انکشاف او دیهات وزیر و هغې نه وروسته د معارف وزیر شو. د معارف دپاره یې چې کوم خدمتونه کړي دا هم د هېچا له پامه نه دي غورځېدلي او د هر چا په ذهنونو کې اغلی. دی د یو ټیم مشر او خپل حال د سولې او د اعتدال ټیم د سولې او اعتدال ټیم دا یو انتخاباتي ټکټ و. چون د وخت او حالاتو ته په کتو او د سولې د ضرورت په اساس باندې هغه د انتخاباتي میدان نه رابیرون شو او د سولې برنامه شروع کړه. د سولې لپاره دغه ټیم په ملي او بین المللي کچه باندې کار کوي او صلح به راځي. تاسې مطمئن اوسېدي له دې جنګونو جګړو قتل او قتال نه د افغانستان خلک بین المللي ټولنه دا ټول نور ستړي شوي دي. دا وطن په صلح ابادېږي په ورورۍ په ورورولۍ اتحاد او اتفاق ابادېږي او په دغه صلح کې او د دې صلح په راتګ کې مخکښ به یو لغمانۍ وي. دا ویاړ او افتخار به ټول لغمان ته رسېږي خو په هغه صورت کې چې د خپل مشر ملاتړ او حمایت موږ او تاسې وکړو او وای چې کیا خانې پیارانې څوک چې له خپل ولایت د خپل کلي د ولسوالۍ نه حمایت نیسي هغه په ملي کچه باندې هم څوک نه پېژني په بین المللي کچه خرابې ده. نو د صلحې او اعتدال ټیم دا د لغمان نه کې بنسټ ایښودل شوی ده د لغمان نه تاسیس شوی ده. ویاړ او افتخار هم د لغمان ده. لغمان د علم او د پوهې د زانګو لپاره په ګټ دی. د ډېرو کلونو را په دې خوا لغمان ته د علم او د پوهې زانګو ویل کېږي. زه باور لرم چې زمونږ د لغمان نوي ځوانان محصلین دا به دغه نوم حفظوي ساتي به یې او تر څنګ به یې لا ځلوي لکه په عمل کې مونږ ثابت کړي. لغمانیانو همیشه نظامونه ساتلي د نظامونو مټې په خپل علم او په خپل استعداد باندې ورمضبوطې کړي دي خو له بد مرغه او له بد قسمته لغمانیان همیشه په مور مشورتي برخه کې ساتل شوي دي. کلیدي رول د رهبرۍ رول ورته نه ده ورته شوی چې دا اتحاد او اتفاق د لغمانیانو ته ضرورت لري. اتحاد او اتفاق هغه وخت رامنځته کېدلی شي چې یو د بل انتقاد او نیوکه په ځان باندې ومنو یو بل ته د ورورۍ لاس ورکړو ځکه میدان مند علم با علم دانشمند خلک په لغمان کې دي د مشورې خلک په لغمان کې دي خو د رهبرۍ د چوکاټ نه د رهبرۍ له دروازې نه هغوی بیرون ایستار کړل شوي دي. نو دوستانو ځوانانو زما له تاسو نه غوښتنه دا ده چې د دې علم د درس او تعلیم تر څنګ د اتحاد او د یووالي دپاره هم باید کار وکړو. اول د لغمان دپاره موږ ته خپل لغمان د هر چا مهم ده. موږ ته لغمان ضرور ده چې د لغمان کې اتحاد او اتفاق کله چې موږ متحد وي متفق اوسېږو زموږ ځوانان به بېکاره نه وي زموږ علمي قدرونه به بېکاره نه وي. موږ به په رهبرۍ کې قرار ولرو کله چې رهبرۍ کې قرار ولرو امکانات به له موږ سره وي او زموږ ځوانان او علمي قدرونه به رانه بېکاره نه پاتې کېږي. د وخت نه په استفادې ځوانانو محصلینو خویندورونو د خپل وخت د دې قیمتي وخت خیال وساتئ. د مور او پلار د کورنۍ د مشرانو هغه احساس هغه بالارزښته احساس چې د تاسې په اړه لري د هغوی خیال وساتئ. هغوی زحمت ګاللی تکلیف یې په ځان باندې راوستی اقتصادي مشکلات په غاړه باندې اخیستي غریبي یې کړې مزدوري یې کړې حتی زموږ او ستاسو میندو د خپلې چرګې هګۍ خرڅې کړې خو موږ او تاسو ته د کورس پیسې برابرې کړې دي. د دغه احساس درناوی وکړئ خپل وخت بې ځایه مه تېروئ او د ها
هاغه نیت او هاغه احساس چې زمنګ او تاسو په اړه باندې زمنګ او تاسو هغه اولادونه او بلونه او بیت لري هغه ته بیت مونږ یو سمرا او نتیجه خلاص کړو. د درس او تعلیم تر څنګ تقوا او پرهیزګاری باید هم په پام کې ونیسو، خدای پرستی باید هم په پام کې ونیسو. هر هغه محصل هر هغه شاګرد چې د موږ او ستاسو وینو په خپل سر کې که هغه اول نمره ده، لایقه ده، بااستعداد ده، خو تر څنګ د هغه راز به خدای پرستي، تقوا او پرهیزګاري، ځکه دا ژوند ختمیدونکی ده. که ته څومره ټیکنالوجیست یې، که ته څومره ساینسدان سې، که څومره لوی غټ ډاکټر او انجینر سې، خو تا پسې یو بل ژوند راتلونکی ده چې هغه د قیامت ژوند ده. د دغه ژوند ته احترام په پام کې نیولو سره دغه ژوند هغه چې همیشنی ژوند ده، تقوا او فرهیزګاري او خدای پرستی ته پکې ضرورت ده. اقلا په ورځ کې د هغه څلورمه برخه د یو سفارې هم باید را وکړي. که څلورمه برخه ونه اوسېږي، یوه پاڼه تلاوت د قرآن عظیم الشان په سهار چې راپاسېږي دا کوي. اول کوشش وکړي چې لمونځ په جمع اوسېږي، که په جمع ونه اوسو د نقضا خو باید بېخي ونه اوسېږي، ځکه ما درته ویلي که څومره غټ ډاکټر سې، څومره غټ انجینر سې، څومره ساینس پوه اوسېږي، خو اخر بیا ختمېږي یو بل ژوند. دا چې یو بل ژوند هم راتلونکی ده، د هغې دپاره باید هم موږ داسې امادګي نیولې اوسېږي. تر څنګ یې له خویندو مو هم همدا هیله ده چې د خپل حیا عزت، د خپل پلار لونګۍ شمله او د ورونو هغه غرور او غیرت دا باید په پام کې ونیسي. او الحمدلله زمونږ خویندو نیولې ده، درته وګورئ ټولې محجوبې او په حجاب او په حیا کې راغلې. او هغه خور، هغه پیغله چې هغه خپله حیا او عزت وساتي، اسلام د تعلیم سره، د ښځې د تعلیم سره هیڅ مخالفت نه لري. اما موضوع چې دا هغه مشکل د پردې او بې پرده کې ده. اسلام وایي ښځه د تعلیم وکړي په پرده کې ده، موضوع د پردې او بې پرده توب ده. نور اسلام د ښځې او په نر په دواړو باندې تعلیم فرض کړې ده. او کومه ښځه پیغمبر علیه السلام فرمایي ایما امراه صلت خمسها وصامت شهرها واحسنت فرجها واطاعت بعلها قيل لها ادخل الجنه من اي ابواب الجنه شيء. كما خزر يجي من سبب المنزل دي رمضان وجو نسي او بلا حياء او عزت وساني او دخبل خاون اتعاد وكري دي تبا دي قامت برزقو الشيء چه دي جنت كما دروازه سي دي خفلي ورداخل اصلا، ځکه ښځو ته په دنیا کې مسؤلیت ډېر راجب ده چې دا د جنګ ته لاړه سي، غزا دې وکړي، دا د دعوت وکړي، تبلیغ دې وکړي، بیدات دې راوړي. د دې دپاره فقط څلور هغه ورته ایښودل شوي دي مسیرونه. پنځه وخته لمونځ، د رمضان روژه، خپله حیا او عزت ساتل، او د خپل خاوند اطاعت کول، نو د جنت کومه دروازه چې دي دې خوښه وي په هغې به ورته. رحمان بابا وي د دیندارې ارتنې له یوې ګوښې صدقه شسل بېدین نارینه، تر ناپاکو نارینو د بهتره پاک دامن او پرهیزګاره ارتنه. دوستانو، خویندو، ستاسو قدر، ستاسو عزت دا د اسلام ډېر محفوظ او ډېر خوندي ده. کوم قدر او عزت چې اسلام کور ته ورکړی، مور ته ورکړی، په مجبور کې ته ورکړی، هغه هېڅ دین ورته نه ده ورکړی. موږ داسې ګورو او هغه له دې نه شهید. نو وخت مو نه نیسم، بیا هم په پای کې مننه کوم د روڼ اندو ځوانانو د ټولنې مشرتابه نه، د دې تر څنګ مننه کوم هغو ځوانانو نه چې زمونږ دغه ځوانان روزي، کورسونه خلاص کړي. انجینر سردورخان زموږ استاد د وطن یو سپین ږیری د اولادونو مربی او روزونکی ده. انجینر صاحب سید بلال سباون، انجینر صاحب امیر حمزه، استاد ایمن، سمسور سحاق، دا هغه ځوانان دي چې وایي میړونه یې مري او نومونه یې پاتې کېږي. هم خرما ګټي او هم ثواب، هم ځانته پیسې اولادونو ته یو مړې ډوډۍ له همدغه طریقه پیدا کړي، او تر څنګ زمونږ د اولادونو د لغمان د بچیانو دوی چې دی مربیان دي او صالح مسلمان دي. تر څنګ استاد عبدالبصیر عظیمی
سد دي خصوصي مكتبون مؤسس او بنيان بزار اولين لسات په پرلمان کې جوړ سول هغه د اصلاح لسوا مؤسس او بنیان گزار استاد عبدالبصیر عزیو زد لغمان دی ولسونو په نامه دی لغمان دی وکیل په صفت دغه خاص تشکر کوم خاص مننه کوم چې دغه سالم رقابت را مېسته کړی چې الله پاک وي فست به کوم خیرات د دې کې په کارونو کې مسابقه وکوي دا مسابقه اول عزیز سره شروع کړه چې نن په هر کوڅه کې په هر کلی کې په هر هغه کې د خصوصي لیسا جوړه دي ته مخه پکې چې څومره لیسې دي لیکي موره تربیه دي لیکي څومره لیسې دي لیکي موره تعلیم دي لیکي او څومره لیسې دي لیکي موره مشاګردان دي لیکي زه فکر نه کوم چې د استاد عبدالبصیر عزیمی په لیسا کې به کوم فرق راغلی د اول ورځ نه تر ننه پورې شاګردان په ډېر دوی دي او لیسې هم په ډېر دوی دي تاسو ټول نه غوښتنه دا ده چې دغه مسابقه کې برخه واخلئ او د دین د تعلیم مراکز جوړ کړئ د درس مراکز جوړ کړئ او د وطن د لغمان د بچیانو د سالمې روزنې په فکر کې اوسېږئ ژوندي اوسېږئ کور مو ده. السلام علیکم ورحمة الله.